أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير الناصرين ومعين. محرم میاشت ده، یقینا دغه میاشت ده، او د کال اول ابتدا محرم نه شروع کیږي. مخکې ادی باندې عرایض مو عرض کړي وو تاسو سره، خو بیا یو وارې غواړو چې زنه نکات دي حوالې سره ذکر شي. حسین مننی، حسین مانه دی، وانه من حسین یا و انا من الحسین، زه حسین ام. مولا حسین مصباح الهدا، ده هدایت چراغ و سفینه النجات، ده نجات کشته. احب الله من احب حسین، خدای مینه وکی اخ کس سر چا حسین سر مینه کی. کسرات سر داش روایت موجود دی، نواس رسول ده. زنا ایام ده سیدی چا قرآن و تا ایام الله نه خدای وریز نوی دی. یقینا دا یک محرم نه دس محرم پوری دا وریزی د غم ریزی دی، خصوصا عاشورا وریز، خو هغه بیا ډېره غمجنه وریز دی. دا وریز مو په کار دی، دغه عنوان سره منو کو چې ظالم خلاف خپل آواز اوچات کو، مظلوم سره حمایت وشي. ظالم کوم لباس کې ویلی نه دی، کوم مسلک کې ویلی نه دی، کوم مذهب کې ویلی نه دی، یا خلاف آواز اوچات شي. مظلوم یې کوم مسلک ولا ویلی نه وي، هغه حمایت وشي. چونکې دغه وریز د مولا حسین هغه یاد منو کوي څه هغه ډېر زره کسان څه هغوی سره نیزې، هغوی سره تورې، هغوی سره هر قسم هتیار، پروپیګنډه، میډیا، هر څه هغوی سره وو. مولا حسین فقط وینې سره د هغوی ټوله هغه باطل نظریات خپونه لاندې کړل، او تاریخ کې دا نامه ولیکلی شوله چې وینه زوروره دی، په تورې باندې، په نیزې باندې، په هتیار باندې، په اسلحې باندې، په زور بازو باندې، په افرادو باندې. خو به هر حال څو شینه مد نظر وی امام برگاهو کې زه سوال درته کوم، خصوصا نوی نسل ته څوولس اتلسو کالو عمر دي، یا شلو کالو، یا پنځوشو کالو، هغوی لږ آداب و خیال ځکه وساتي چې یو سپین ږیری متمخانې منځ کې ناست و تا تکیه والی دی، خپې د اوږدې کړي دي، دا خلاف آداب دی. په کار دی دغه یو مد نظر وي څه اکثر مو ډېر تکلیف محسوسو دغې حوالې سره. څه په خولې ورته وایي چې او ژوند یې ته لږ مخکې راشه، که د سپین ږیری تکیه وایي خیر دی. لحاظه یو شی ده موږ په کار دی دغو آداب و خیال وساتو. دویم شی ده هغه دی چې ځینې وخت کې انسان ته ژړا نه رسي، سرعت د ژړا جوړ کړي، داسې ما کینی چې مثلا هغه بالکل د عزاداری هغه وکي نه وي، نخ کې نه وي. دریمه نقطه ده هغه دی څه زور نه دی څه تورې کپړې وي، ته نورې جامې اچوای شي خو د غام لباس وي. ځینې وخت کې تورې جامې د فیشن ته نه جوړې شي، نوي لباس داسې سټایل کې دی وي چې انسان د حیران شي چې تا ته محرم کې که ته بلې میاشتې کې. نو ضروري خو نه دی چې تا ته خامخا امام حسین داوي دی چې ما غام کې تورې جامې، بیا نوي جامې، بیا پوزیشن والا جامې، بیا تانګې جامې، بیا تانګ ړستونی، بیا تانګ لباس، څه دا ټوله بل متوجه کوي. دا درېمه نقطه دی، څه دا ډېره مهمه دی. څلورمه نقطه دا هغه دی چې کسه ی خط او بسله هغه کې سینه زنه کې واجب نه دی، مستحب شونه نه دی ثابته، خو خصوصا هغه وړکو د پاره چې هغه کم عمر کې دي، چې هغه یو بلین وشي، څه وشي، څه مبادا هغه لباس داسې طریقې سره چې هغه هغه بدن نمایان شي، او هغه مثلا هغه نه یو بل کس د هغه سترګې سوی استفاده، بعد استفاده، یا باید فایده وچاته کې. البته به ذات خود ای خط او بسله حرام نه ده شرعن، خو قباحت د عنوان سره څه کچیرې و ښځه سترګې ورته غړوي هغه ته جایزه نه ده، چونکې نامحرام ده. یا کچیرې هغه 1917 عمر والا ووډ کې ده، نه به هغه د بدن ته هغه بل کس که سترګې غړوي شهوات نګو سره هغه حرامي. دغو ټولو شیو مو په کو ده ډېر خیال وساتو. خویندو میاندو ته رئیس زه داسې عرض کوم څه تاسو ته څه ضرورت دی څه خامخا جلوس ورته ودرېږوئ، خپلو خونو کې کینوئ، زیارت عاشورا ولولوئ، یا مولا حسین زیارت وارسا ولولوئ. ما خونی کې تاسو ته سهولیات فراهم دي، مغه خونی کې تاسو ازاداره مجلس واوروئ، دغه مهم دي. نه څه مثلا روډو نه ودرېدل، یا خپلو خونو نه کړکیو نه چوک ویلی نه وي، ما کوئ څه هغه سره ځنه وخت کې ته ګناهګاره شي.
دی سره سره په کور د ازاداری کې یو بل ډیر خیال وساتلی شي، یو بل احترام وساتلی شي، ضد به ځای نه په کور د ملوس وخلو سینې ځانې وکړي نورو شیو کې. شپږمه نقطه دا ذکر کوم څه کسه دغه ازاداری یو هدف یو مقصد لري، د واجباتو استحکام، د حرامو ختم کول، د بدعات ختم کول او د سنت اجرا کوله. ځنه وخت کې ازاداری آړ کې مو بدعات شکار کیږو، د خرافاتو شکار کیږو، واجبات مو خپونه لنده کیږي، دا بیا ازاداری نشوله، دا خلاف ورزی دی. ځنه کسان ازاداری کې چې د عشق مسله دی کې مو خپله مرزي دی، قطعا دا شی نه دی. ازاداری د مکلف یو فعل دی، دا بغیر د مجتهد او د هغه فقه نه بهر کیدای نشي، امام نظری نه بهر کیدای نشي. ازاداری کې ته په کار د مجتهد فالو کې، اهل بیت علیهم السلام فالو کې، څه غیر شرعي، غیر فقهي، غیر معقول افعال نه انسان په کار د احتراز ځان وساتي. مثلا ځنه وخت کې دا دی زه دوره سینې ځني کوم درو بجو پورې یا در نیمو بجو پورې، هغه نه بعد زه څمنم صبح لمونځ به نه وکړو. 100% یقین څه دته یم چې مولا حسین دا ازاداری نه قبلوي. تو که هغه یوه ګنټه وکړه، نیمه ګنټه سینا د وویله، ورو سینا د وویله، هغه نه بعد سم نستلې صبح لمونځ ته پاڅېدلې، ایتو هغه نیمه ګنټه فضیلات لري، عظمات دی په نسبت دی. یخ کس هغه درو در نیمو بجو پورې سینا وایي، خو هغه نه وروسته صبح لمونځ غمو سره نشته. دغه لمونځ ته اهمیت ورکوئ، ماښام لمونځ ته اهمیت ورکوئ، مسخوتان لمونځ ته اهمیت ورکوئ، زهرین لمونځ ته اهمیت ورکوئ. چې کوم ځای کې د نیازان شو بغه ځای کې ودرېږه، الله اکبر خپل لمونځ وکه. مولا حسین علیه السلام فرزند نماز دی او مدافع نماز دی. آیا زیارت وارثه ویلي په ویرو چې اشهد انک قد اقمت الصلاه؟ مولا حسین د زهرا زوی حسین زه گواهی کوم چې لمونځ ته ودرولو، لمونځ د وسطلو یا لمونځ حفاظت وکړلو. بیا افسوس خبره وي چې منونکی چې ځانته حسینی نه وي، هغه لمونځ پونه لندیکې یاد شه چې دا سړی د یزید کردار اپنو کوي، د هغه لیاره د فراهم کوي، د مولا حسین ارمان د خرپوي. زه سوال کوم چې تاسې دې حوالې سره کوشش وکوئ چې ازاداری کوم مقاصد دي هغه در سره خراب نه شي. پروردګار نه دعا کوو چې خدای د ازاداری مقاصد محفوظ ساتله او دې باندې عمل کړم ټولو ته توفیق نصیب کړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.